خدای دې هېڅ مه کړه بل وطن کې مسافر لالیا څوک به دې زنا تړي څوک به درته چغې وهي لکه چې ورک سړی د لارې سر ته چغې وهي بیا لیونی سړیکه د زړه پر هر ته چغې وهي د اوښکو په سیلاب باندې مخ کندې ګرځوه او نښې د بېلتون پکې څرګندې ګرځوه ته څه وې چې په لږ دیدن د زړه میچنه تاو کا ته څه وې چې د سوال په اوبو ژرندې ګرځوه تا چې د جواد د لاس د نښو توبه ویسته بیا هغسې خالي خالي مړوندې ګرځوه جواد علي جواد صاحب ته په خپل درمان ټي وي چینل کې هرکلی وایي مننه مهرباني خوشحاله شي څنګه حال صحت مزاج مو خیر دی شکر دی الحمدلله ته خیر دی د درمان ټي وي کتونکو سره خپله مختصر پیژنګلي او خپل کلامونه شریک مهرباني زما نوم جواد علي جواد دی او زه د کټي غړۍ سره تعلق ساتم زمونږ پلار نیکه کلی دی او دلته کې ژوند ته وم او په پیشه باندې حکیم یم او دا پیژنګلو ده او غزل به سره شریک کوم چې سر انځور دي او سمړه په سر پراته دي سر انځور دي او سمړه په سر پراته دي ارمانونه مې د زړه په سر پراته دي سر انځور دي او سمړه په سر پراته دي ارمانونه مې د زړه په سر پراته دي په مزغو مې د دردونو صادر خور دی په مزغو مې د دردونو صادر خور دی خبر نه یم راته څه په سر پراته دي او ستا د یو نظر کتو دومره احسان دی ستا د یو نظر کتو دومره احسان دی یاره سوچ مې ویښته په سر پراته دي او د ګلمخې څنګ ته لویه فاصله ده د ګلمخې څنګ ته لویه فاصله ده د ازغو په څوکو تله په سر پراته دي او د لفظونو تراخه مونږ دپاره خاص دي د لفظونو تراخه مونږ دپاره خاص دي که د شونډو یې خواږه په سر پراته دي او د ځوانۍ ونه مې دنګه ځکه نه شوه د ځوانۍ ونه مې دنګه ځکه نه شوه ستا غمونه مې درانه په سر پراته دي او هغه بیا بلې ته وخته جواده هغه بیا بلې ته وخته جواده ما ته بیا را پرېوته په سر پراته دي سر انځور دی او سمړه په سر پراته دي ارمانونه مې د زړه په سر پراته دي ډېر خیال مننه د مجبوره ښار مجبوره خوشبويي ده څکه ډېره مشهوره خوشبويي ده ستا په ټول حسن د سر د پاسه ګرځي ستا په ټول حسن د سر د پاسه ګرځي ستا په زلفو کې مغروره خوشبويي ده ستا په ټول حسن د سر د پاسه ګرځي ستا په زلفو کې مغروره خوشبويي ده او هله زر کړه پیالې را چې دار ته خېږم هله زر کړه پیالې را چې دار ته خېږم د سقراط نه تر منصوره خوشبويي ده هله زر کړه پیالې را چې دار ته خېږم د سقراط نه تر منصوره خوشبويي ده ارمانونه مې په لاسو وخپو شل دي ارمانونه مې په لاسو وخپو شل دي د زړه کور کې مې معذوره خوشبويي ده ارمانونه مې په لاسو وخپو شل دي د زړه کور کې مې معذوره خوشبويي ده ستا په لاسو کې مزدوره خوله نه ده ستا په لاسو کې مزدوره خوله نه ده ستا په لاسو کې مزدوره خوشبويي ده ستا په لاسو کې مزدوره خوله نه ده ستا په لاسو کې مزدوره خوشبويي ده او که دا عطر ستا د اوښکو نه جوړیږي که دا عطر ستا د اوښکو نه جوړیږي بیا خو مونږ ته نامنظوره خوشبويي ده که دا عطر ستا د اوښکو نه جوړیږي بیا خو مونږ ته نامنظوره خوشبويي ده د مابڼ د ښاپېرۍ په انتظار یم که جواده راحضوره خوشبويي ده ډېره مننه بیا لیونی سړیکه د زړه پر هر ته چغې وهي بیا لیونی سړیکه
د زړه پر هر تچغې وهي لکه چې ورک سړی د لارې سر تچغې وهي بیا لیونی سړیکا د زړه پر هر تچغې وهي خدای دې هېڅ مکړه بل وطن کې مسافر لالیا خدای دې هېڅ مکړه بل وطن کې مسافر لالیا څوک به دې زنا تړي څوک به درته چغې وهي لکه چې ورک سړی د لارې سر ته چغې وهي بیا لیونی سړیکا د زړه پر هر ته چغې وهي تاسو لږ غوږ کېږدئ په چم کې د ډوډو ټپه ده تاسو لږ غوږ کېږدئ په چم کې د ډوډو ټپه ده تاسو لږ غوږ کېږدئ یو وږی چرته چغې وهي تاسو لږ غوږ کېږدئ یو وږی چرته چغې وهي لکه چې ورک سړی د لارې سر ته چغې وهي بیا لیونی سړیکا د زړه پر هر ته چغې وهي دا دې په څنګه مین کاڼي ودرولې جواد دا دې په څنګه مین کاڼي ودرولې جواد کله چنار ته کله وران ګودر ته چغې وهي لکه چې ورک سړی د لارې سر ته چغې وهي بیا لیونی سړیکا د زړه پر هر ته چغې وهي ډېره مننه په اخره کې به درمان ټي وي کتونکو سره څه پیغام په څه دین په زړه یې بس هغه را سره شریک کړئ بیا به په اخره کې هو دغه پیغام دی چې ټولو شاعرانو ملګرو ته دا خواست دی چې دا اوس کوم ټرند روان دی په دې فیسبوک باندې د شاعرۍ ده نو مهرباني دې وکړي د خپل معیار د خیال وساتي د شاعرۍ د اصولو د اصنافو د دې د خیال وساتي ځکه چې څومره هم په عوامو کې شاعري مقبوله ده نو ټوله د دغه څیزونو باندې ډېره کمزورې ده حالانکه عوام خو په دې نه پوهېږي خو شاعران خو په دې پوهېږي چې یاره څنګه څیز لیکل غواړي او څه قسمه لیکل غواړي نو د دغې څیز دی ډېره مننه وایي چې د دغې د خیال وساتي ډېره مننه